د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم د منار اسلامي راديو قدر من اوريدونکو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هله لرم چې روغ صحت بلري او زمون ټول خبرونه باورې درنو اوريدونکو دا د قران کریم د ترجمه خبرونه ده نننې درس زمون سوره بقره 200 شپاق پانزو سم آیات شروع کیگی پا دیکی دا دو ڈالو ذکر کئی اللہ تعالی مخ کی چونکی توحید بیان شو اوس دا دو ڈالو ذکر کئی یو اصحاب الرشد او بلا اصحاب الغی او داغی صفات بیانی او بے دغا مسئلہ پا یوسو مثالون سرا واضح کئی لا اکراہ فی الدین نشت دے زور پا دین کے ته د چا سینی ته په زور دین نشي داخلولی قد تبین الرشد من الغی په تحقیق سره واضح شوی دی رشد د ګمرایي نه او یا دا خبر په معنا د امر سره دی لا تکرهو علی الناس فی الدین تاسو زور مه کوئ په خلکو باندې په باره د دین کې خلکو باندې زور مه کوئ قد تبین الرشد من الغی رشد او هدایت دا واضح شوی دی د ګمرایي نه نو دا اعتراض د خلکو او د اسلام د دشمنانو دفع دی چیرته تاسو په خلکو باندې زور کوئ په دین کې په زور مسلمانان کوئ جهاد کوئ د تورې په زور نه جهاد د اسلامي دعوت د خنډونو د لرې کولو دپاره دی او دین او اسلام راوړل او ایمان راوړل دا د قناعت او د دلایلو د لارې نه دی قد تبین الرشد من الغی لا اکراه فی الدین نشته دی زور په دین کې چې په زوره د چا سینې ته دین داخل کې نشي داخلولی قد تبین الرشد په تحقیق سره ښکاره شوی دی واضح شوی دی رشد هدایت من الغی د ګمرایي نه ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن بالله پس هغه چا چې کفر وکړ په طاغوت باندې او ایمان راوړ په الله باندې طاغوت کل ما عبد من دون الله ټول هغه څیز چې بندګي کېدلی شي ما سوا د الله نه چې هغه پیر دی او که جماعت دی او که دارنګې بت دی دا ټول څیزونه په طاغوت کې شامل دی دا یو جامع معنا ده ټول هغه څیزونه چې ما سوا د الله نه عبادت کېدلی شي نو په هغې به کفر وکړې د هغې نه به انکار وکړې چې زه د طاغوت من دون الله هغه څیزونه چې ما سوا د الله نه دي زه هغه منم نه زه د هغې بندګي کوم نه ویؤمن بالله او ایمان راوړي په الله نو کفر به طاغوت مخکې که مطلب دا چې دا تخلي ده ګن نه ځان پاکول دي او ایمان په الله باندې دا تحلی ده دا به کې فقد استمسک بالعروة الوثقى په تحقیق سره د منګولې ولګولې په هغه غړۍ کلکه باندې لم فصام لها چې نه به یې ماتول هغې لره داسې مضبوطه رسۍ ده چې هغه شکیږي نه والله سمیع علیم الله دې اورېدونکی او پوهه ذات
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نو آغا کسان چه آغای کپر وکی پا تاغوت بانده ایمان راولی پا اللہ، نو آغوی تا دا اللہ دوستی ملاویگی، دغا خلق دا اللہ دوستان شی. اللہ ده دوست آغا کسانو چه ایمان راولی ده، یخرجهم من الظلمات إلى النور، او باسی دوی لرا دا تیرکو نرنا تا، د تیارکو د شرک او د کفر نه رڼا ته وباسي، رڼا د توحید او ایمان ته. والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت، او هغه کسان چې کافران دي دوستان د دوی طاغوت دي. یخرجونهم من النور الى الظلمات، چې وباسي دوی لرا د رڼا نه تیارو ته، د رڼا نه تیارو ته ربته بیي. که چاویل چه کافران خو په نور کې بیخی دینو نو، نو آغا فطرتی نور خوشته کنه، نو داغه نه رنا تا بی او رنا شته ده، خودی داغا رنا نه بچکی او تیارو لی بی. اولای که اصحاب النار، داغا کسان دی اور والا، دی با پور کی هم فی خالدون، دی بای پا دی اور که میشه. ألم تر إلى الذي حج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. دلتا دا أصحاب الرشد أو دا أصحاب الغي يو مثال بياني. أصحاب الرشد أغا إبراهيم عليه السلام دي، أو أصحاب الغي چه أغا نمرود دي، أو پتول دنیا باچائي وان، نتگور دا أغا محاجات تا. آيات نگور أغا كستا چ هغه جګړه کوله د ابراهیم علیه السلام سره په باره د رب د ده کې. ان اتاه الله الملک، د دې وجې نه چې ورکړې وه هغه لر الله باچایي، د باچایي غرور نیولی او د الله نه انکار کوو. ځان ته الاه ویله، اذ قال ابراهیم ربي الذي یحیي ویمیت. څه وخت کې چې وویل له ابراهیم علیه السلام، رب زما هغه ذات دی چې ژوندي کول او مړه کول کوي. قال انا احي واميت، او الا دغا كسو زمړ کول او ژوند کول کوما. تفاسیر راخلی چې د سره یو باندې او چاغه باندې د ادام او د مرګ فیصله شی وا، نو هغه راوخست بس پری خود او بل راوی راونی واغه مړ کو. وی ویل او ګور زمړ کول او ژوند کول کوما، نو دا خود ژوند کول او مړه کول دا نه دي، خدا پویده نه. خو ابراهیم علیه السلام د دې دلیل نه انتقال وکړ بل ته، د واضح نه اوضح ته. قال ابراهیم فان الله یاتی بالشمس من المشرق فات بها من المغرب، پس یقینا الله خو راتګ کوي په لمر باندې د مشرق نه، نو پس راتګ وکړه په دې سره د مغرب نه، ته د مغرب نه راوخې جوازه. پبوهت الذي كفر، پس حیران کړی شو دغه کافر، بس بے جواب ورسره نو. نو داسې مو نه ویل چې مشرق نه زه راخیژم، زه تې د مغرب نه راوخیژوه، دا الله ورته ورپه یاد نه کړ. او بل دا وایي که ده دا ویلی وی، نو خلکو به ورته ویلي وی چې پرېږده مړه، ته لا پیدام نه وې، دا لمر د مشرق نه راخته او په مغرب پرېوته، نو اوس ته څنګه دا وکړې چې دا کار زه کوم؟ ته کې نو دا نوی کار وکړه چې مغرب نه راوخیژوه. والله لا یهدی القوم الظالمین، الله هدایت نه کوي قوم ظالم ته. او کالذی مر علی قریة وهی خاوية علی عروشها، دام دا عالم تر لاندې دی، او ته نه ګورې په شان دا هغه کس ته چې هغه تېرېده په یو کلي باندې په داسې حال کې چې هغه را پرېوتې او نسکور په خپلو چتونو باندې، چتونه مخکې رالیدلي او دیوالونه پرې د پاسه، دا یو کلی چې الله هلاک کړی او بس داسې راغورځېدلی او نسکور پروت و. نو دا کس اکثر وایي چې دا عزیر علیه السلام و په دغه کلي تېرېده. چا خو ویلي دی چې نه، دا یو منکر کسو د باعث بعد الموت نه، خو دا صحیح نه ده، ځکه چې دلته د الله تعالی کلام د هغه سره او دارنګې د هغه داسې احساس د هغه د الله تعالی د کافر نه کوي، بلکې دا یو صالح سړی و او دا عزیر علیه السلام و.
قال أن يحيي هذه الله بعد موتها ولد سرنگ براجون دي كي داكلي الله بست مرد دينا داكلي والا ان پكم كفيتو شك پده كي نو چه الله ان براجون دي كي وليشي كي نبشي تاب الله سنگ راجون دي كي پكم كفيت براجون دي كي فاماته الله مئت عام ثم بعثه پس مل کدل را اللہ انی ملی وسات سل کالا او بیر او چت کو قال کم لبست قال لبست یوم او بعد یوم اللہ ورتو ویل سون وقت تیر کو دو ویل ما او وقت تیر کڑے دے ایو اورس یا بازی دو ورس نا ایو اورس پورا یا نیم اورس این اگا وقت او زمانم و تا معلوم نوا چی سنگ پدا باندی اللہ سل کالا تیر کو قال بل لبست مئة عام الله ورتو الا بلک تا وقت تیر کڑے دے سل کالا فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى پاسو گورا تا خپل طعام او شراب تا دی چا غنی دی تغیر شوی یعنی د کلونو په تیرې دو سرا وای طعام د سرا انزر او انګورو او شراب د عصیر او لبنو بس دا چیزونه زر خرابیگی او دا الله رخصت لیو نو دا سل کاله الله د خوراک سکاک رخصت لیو وی دا چی بی خپل کلی تلال خلکو اونو پی جنتا دو ورتوی لزو عزیر مبینانا تنی سل کاله تیر شویو او بل دا چی دی مغشان تزوانو تغیر شویم نو ددن مسیح و دا غاغا طور بوداگانو او دی پا خپل زوانو بیا وی مشرانو تو پوسته وک چې حضرت علی السلام خو حافظ او عالم د تورات او استاد تورات حفظ دی و او نو چې امتحان په وک نو دا حفظ او بعد دا غي نو پیژنت چې سیدا وان زور الا حمار کا تو ګرا خر دی خر زرا برا پروتو ولنجعلك آية للناس او د دې د پاره چې وګرځو مونږ تعالی رنه خد پاره د خلکو وانظر الى العظام كيف ننشزها او گورا دکوتا سنگا من حرکت ورکو دیلرا ثم منقصوها لحما بیا اوندو دیتا غوخا نو دلا اڈو کی چه خاودشیو سل کالا کی اللہ چه دے بیتے او زیکر پیوستکل حرکت اوکو او دا راجوندیشو او بیو تا غوخا ورواخستا او آغا روخ خارشو نو بس دا ولی دا پخپلو سترگو بانده فلم ما تبین له پسر کل چخکار شده تا قال اعلم ان الله على كل شيء قدير زخپوی ما پده بانده چه الله پاس بانده دا قدرت والا ده نو پدیم قدرت لري چه الله مڑی راجوندی کی ولو که زره زره شوی او خاوری شوی دا الله شکوله نو دا خی یقین راغه د علم الیقین نه آغا حق الیقین راغه عین الیقین راغه و اذ قال ابراهیم رب ارنی کیف تحیی الموتا او سوخ کی چې ویل ابراهیم علیه السلام ای رب زما ارنی او خیوا ما تا کیف تحیی الموتا سرنګه ته ژوند کې مړی ان په کوم کیفیت سره د سینه چې د ابراهیم علیه السلام ان شکو بلکه داغه کیفیت معلومه او او دیتا اجن نشته چې سړی وای چې ولې د دې ایمان نو هغه ته پوښتنه په خپل شوی دی او جواب شوی دی قال اولم تؤمن قال بلا ولكن ليطمئن قلبي الله ورته ویل ولې ستا ایمان نشتا فبعض بعد الموت باندې چې زه مړی راځوندې کومه قال بلا دوتو ولا بلکشتا ایمان می ده خود دید پار می ده تا پوسو کو چه مطمئن که زر زما زرم مطمئن شی و مضبوط شی اطمینان قلب دا دینا زیادت ایمان معلومی گی چه نورم ایمان میشتا خوچ نورم زیاد شی زرم خم مضبوط شی نو دا اهل علم وای چه یو علم الیقین ده یو عین الیقین ده یو حق الیقین ده علم الیقین ده دیدره والو که فرق دا سه خیلی لکه سره وای چه دا چه ده دا نارنج ده نو علم الیقین دا چه نارنج یعنی نارنج شته ده
او څنګه شه ده سور شه ده او ګر شه ده او ډیر تروش ده دا علم ده خو بیا عین الیقین داده چې تی ویني څوک ته خاره کې چې دا نارنج ده نو دا عین الیقین شو او حق الیقین به داده چې ته دا چری کې او لاندې د دې غترې بیل بیل ویني او وی خو وی څه کې نو هڅه ده ته معلوم شي نو ده ته دغه حق الیقین ته چې خې په خپل سترګو وینم او پته راته ولګیږي قال فخذ اربعه من الطير الله ورته ویل چې ته واخله څلور د مرغانونه فصرهن الیک نو هغه را یوزیکا خپل ځان طرف ته په دې کې معنا د زم کولم ده او د قطع کولم ده چې ټوټه ټوټه کو سم چکنی کا د خپل ځان سره او مرغان ذکر کړه ولې چې د مرغانو جوړول ډیر ګران دي په هغه کې باڼه کېم دي وزرې دي او سانګونه دي نو دا یاد کړه ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا به وګرځوا په هر غره باندې دا غې نه یو حصہ او دا سلور مرغان تفسیر خازن راخست دي چې دا یو بانګیو او یو تاووسو او یو کارغو او یو حمامه وا دا سلور و او به د هغې خواص ښودلې دي چې په بانګي کې شهوت دی او په تاووس کې زینت دی او د زینت د وجې نه غرور دی او په کارغه کې چې دی حرص دی او په حمامه کې غفلت دی او انسان باید دا سلور صفتونه د ځان نه لري کی نو د ده به یقین پوخ شي بیا ته وګرځوا په هر غر باندې د هغې نه یو حصه لرې لرې دغه چکنی کا او لږ لږ ځان ویسه او په لرې لرې غرې کې ده او سرونه ځان سره پرېږده ثم ادعوهن یاتینک سعیا بیا راوبله دوی لرا راضی به تا ته په منډو بس یوازې ورته وکړو نو هر یو رامنډې کړلې او خپل خپل هغه سر پورې ونښتل او بس منډې والیلې وعلم ان الله عزیز حکیم او پوه شه چې یقینا الله دی غالب او د حکمتونو والا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله اوس د انفاق مسله ذکر کوي مثال لاغ کسانو چې خرج کوي مالونه خپل پلار د الله کې مثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة پشان دا غدانی دی یعنی پشان دا کرون کی دا غدانی دی چاگر دا غن کی وو وگی او پا هر وگی کی بیسل دانی نو دا سو شو وو سوا اس کو سو کو چاہے دا سے کی دی شی چیوا دانا دی او آغا دی چی دی وو وگر آزر غن کی او پار وگی کی دی سل دانی او کی دی شیوا دانی اغا چک او کی و تیغون راجر غن کی وار تیخ کی وگی او بیار وگی کی سل دانی دا خوصا ناممکن خبر نرا او بل دا چه دا یو مثال لی دا خام خا مطلب داده چه لغا غواری نه چه خام خا دی دا سکاروی دا خو یو تصویر دی او تمثیل دی والله يضاعف لمن يشاء الله دو چند کئی د پاره دا غچا چ خوخه وشی د دینم زیاتای والله واسع علیم الله دے د پاره فضل والا او پی ذات الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى گوری انفاق چ کوی نو دو چیزون نبزان ساته یوز باطن بل ضرر آقا کسان چه خرس کهی مالون اخپل دا اللہ اخپل آر که مجایدونو تیور کهی پا جهاد که مصرفی او دارنگی جماعتون پی جوڑی مدرسی او دارنگی دینی کتابون پی اخلی او لار پی جوڑی یا کویانو باسی خیریه کارون پی سبیل الله مسافر تیور کهی دا کار کوي ثم لا يتبعون ما انفقوا بنور پسې کوي پاغ مال پسې چې دوی خرج کړل دي منن زباتنا ولا اذاونا زيت نو زباتنا مطلب دا چې هر وخت کې دې چې د سره مې دای احسان کړو یا تاسو سره مې دای احسان کړل دي او اذیت دا چې هغه حقیر ګني
او خلق مخه ذلیل کی اغه ذلیل غنی ځان په اوچت غنی نو دا کارونه کی لهم اجرهم دو دوی دا پار اجر دو دوی دے پنیز در عبد دوی منا دا شوا کچی تا منا وزیت او نو بی اجر نشتا او بلا چه دا مال کتا ور کردی نو دا اللہ در رضا دا پار دی ور کردی دا غی سواب اللہ در کئی نو اللہ بلا در کرا نو بی پاگ ولی احسان کے ولا خوف علیهم نبیر پو دوی ولا هم یحزنون او نب دوی غم جنشی وس وای کمال در سره نه نو خاستا اخلاق خو کوا کنه دا خود نه چا وړ نه دی قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقه یتبع هذا خبر نه کا او بخنه دا غره د دا صدقینه چې ورپسې ازیت لکه دا وسمنګ او استاد سم محاوره کې داشتا یو سوالګر ودرېږي نو بل سړی ورته وای معاف کس نشته دی را سره معاف کا اللہ دے اجر در کی دا سے وہ خبر او کی ہوتا یا اس را سر سے نشتا نو دا سے خبر خلا دا آغا صدقینا چاگے پسی بدر دی اور پسی واللہ غنی حلیم اللہ دے غنی اللہ غنی دے اللہ بے حاجت و بے پروا دے ستا دا دا صدقی ورکولنا حلیم و صبرناک دے يا ايها الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولا ذا ايمان والاو ما باطل ويتاسو صدق استاسو پس باتاونا و پازیتا نو دا اغا گنا دا چه پده سر استا دا حسنا لمن ززی كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر پشان دا کسو چه خرج کئی مال خپل د پاره ده ځان خودن خلکو تا او یمان نلری پا اللہ و پورز دا آخرت آخرت لنه ذخیره کئی بس خلکو تا پی ځان خی فمثلوه کمثل صفوان علیه ترابون پس مثال ده ده پشان دا آغا کانی ده دا آغا تیگی ده صفوان آغا خوید او کلک تیگا چه پاغی بانده خواب رئی پس ورسی گی آغی تا تیز باران فترکه سالدا پس پرید آغل را خوی لا یقدرون علی شیء مما کسبو پس توی قادر نشی پا یوشی دا آغی چی دی کسب کرده او پختانه وای لاس بی پی تور نشی نو که خوی کانی او پاغی بانده دا خاوری گردون پراتی نو دا خاور دا کسره و تا خوشاله شی نو دا سپایده نلری ولی که تو خم پکی کاری نو لانده جرلی لکه کانی که جرلی نزی او که چی تا پاغی تیز سلی راشی یا تیز باران راشی نو بسودی سیشه پریدی نو نو دا رنگ استاد اغا انفاق ده چه بفایده ده کلا چی تا یعنی من اوازیت که زباطن اوازیت رسه نو دا غشانتا تا دا غی اغا سواب اواجر طالب سپلاستن نشی والله لا یهد القوم الكافرین الله هدایت نکی قوم کافر تا ومثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبیتا من انفسهم او مثال دا غا کسانو چاوی خرج کئی مالون اخپل دا پار دا طلب اولو دا رضا منتی دا اللہ خاص دا اللہ دا رضا دا پار ورکی دا زان خودن پا خاطر نکی نزبات و نکی ناغ سڑی تا زیت رسی بس دا اللہ رضا مطلب دا و تثبیت من انفسهم او دا وجه دا کلکوالی دا زرد دنا چه زر مضبوط تی او یاد دی دا پار چه اخپل زر مضبوط کی کما سال جنت پشان دا باغ دے بیروتن چاغ پوچت زبان دی پوچت غونډی یعنی سور لاندې نه ای اصواب هوابلن پسو رسیږي هغه تا تیز باران فاتت کل هذا فین پسور کای هغه خوراک پل میوی خپل دوچاندا چې بارانونه پکېږي نو دوچاندا میوی کای ویل لم یوسف هوابلن فتل او که چه تا اونه رسی گاگه تا تیز باران نو شبنم مولا کافی ده تول آغا فرخ دش پی
والله بما تعملون بصير الله پاغ باندي چتا سو عمل کوي لدول كده ايود احدكم ان تكون له جنه من نخيل وعناب ايا خوخغن يو استاسنا چي ايدي دد پار باغ د کجورو او د انګورو تجري من تحت الانهار چه بایگی با لانده آغینا لانده دا بنگلو دا آغینا و لانده دا ونو دا آغینا نرهار ویلی لهو پیها من کل ثمرات او دا آغا دا پارا پده که هر قسم میوی وی در خواست باغوی ویلی پکی او هر قسم میوا پکی دا و اصواب احل که برو او رسید لیده تا بودا والی وله ذريه ضعفاء او دد د پار اولاد وی زيفان طول صغيران او کمزوري فاصابها يسار فاسور سيغه ته يسار تيز سلي فيه نار چفاغي کی وور وي فاحترقت نو دا باغ وسوزي دا شد چا خو خدا نه د اي چا خو خندا زکه د غبډاوالي کی ب بیا چې بچیم لري او بچیم زی پدی نو دا غید پاره با خرچه د کما کی او دا غید پاره با رزق د کما کی باغ وغه وسو فخپل بډا ده بچی زی پاند دا د اي چا خو خنه ده وای دا مثال چې د حسن بصری سے وای مثال دا غچا ده چې دا دنیا خود دې د پاره د دایو باغ دې کولې شي چې د دې نه سو ورکی په دنیا کې ځان د پاره د آخرت د پاره خو آخرت د سیدې چې کله دې مړ شي نو دې به رست عمل نشي کولې لکه دې چې بوټای او بچی زیفانی نو بس او ضرورت نو د کومه بکی شي چې مخ کې چې کله یعنی په ژوند دې د دنیا نه سن دې لګلې دا آخرت د پاره چې الته د پاره فائدہ من شي نو مخک نه داسه صدقات لګل پکار دي چې هغه صدقه جاریه وي او د الته د هغه سماره خوري او فائدہ ته اخلي نو اخل کو دنیا کې ځان د پاره چې د صدقات ولېږي او دغه باغ نه یو څو جمع کوي ځان د پاره د آخرت د پاره چې الته ستاسو پکار راشي ځکه کله چې انسان مړ شي نو خو بیا ارڅه قطع شي عمل قطع شي دا دسته لکه دا باغ چې وسو او بیا هلته عمل نشي کولی داسې مثال ده لکه دی چې بوډای او بچی زیفان وي او ضرورت ورته وي نو به څه به وکړي نو که دنیا کې ده چې دی صدقه جاریه کړي نو د هغې میوه به بیا ده پسې ورروانه وي بس فایده به ترې اخلي كذلك يبين الله لكم الآيات ودغرنغ واضح بيان الله ستاسو قاراياتنا لعلكم تتفكرون كديشي چتاسو فديك فكر وكي فكر وكي يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه وسوي چکم مال ورکید الله د پاره نو د خمال می ورکا پاکیزه او حلال الله حلال مال قبلی ای ایمان والاو تاسو خرج کئ د پاکیزه نه چې تاسو کسب کړی دی چا مال د تجارت ته و مما خرجنا لکم من الارض او دا نه چې موږ را وستل تاسو پاره د مزکنا نو دا عشر دی د مزکنا چې ورکړی کیږي هغه عشر دی د غلې دانې نه او کوم چې مال تجارت ته ما کسب تم تاسو کسب کړی دی مال د تجارت ته نقود دی او یا عروض دی نو هغه کې مشته زکات او دارنګ دم ځکه نه چغلې دانه راوزی نو پاغه کې عشر ده ولا تیمم الخبيث منه تنفقون او تاسو قسم کوي د ردی مال چې دا غې نه انفاق کوي ولستم بیاخذیه الا ان تغمضوا فيه او نسته تاسو اخستون کې هغه لره مگر دا چې سترګې پټې کوي پاغه چې جن پوشي په وکي کا سترګې پټوي نه نو به نه اخلي
وعلم ان الله غني حميد او پوی شئی چه اقیناً الله دا غنی ده او ستایل شوی ده الشیطان یعدکم الفقر و یامرکم بالفحشا دا چه تاسو انفاق تا پریدین نو دا وسوسی تاسو تا شیطانا چهی شیطان چه ده دا ایری تاسو لرا دا فقر نه دا فقر نه دیره چه مور کوا دا اللہ پلار که مال فقیر بشه وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ او امر کئی تاستا پا فحشا بانده بی حیائی کارونو بانده دا تا امر کئی او کم چه دا خیر کارونو دی نو دا غین خطاسو ایرئی او منی کئیم اوس گورا کچه تا ویل لیشی چه خلکو دی جماعت تا سرسر لپای چانده ور کئی چه جماعت پی جوڑ شی یا دا جماعت جرنیٹر پی جوڑ شی او یاد جمعه نور و مور پی برابر شید خوب اسوائی با سه منگ سر نیشته ده طول خلق پا خیران دی خوب که چیر تا ده او سری ده زوی واده نو بیا خوب پا لکنو رو پی پکی لگی او پا معمولی معمولی کار بانده با دوم را تاوانو نکی چه و تا حیران لار شی نو شیطان و توائی چه وکا سریا زان مسبکا و خلقو تا زان خکارا که نو سینماگانو بانده بیجل لگی پا ناروا کارونو بی لگی ولی چه شیطان و تا عمر کرده او دا خیر پا کار که بیوی مرگا و سڑه تو خو مسکین سڑه پاقیر سڑه نور مالدار خلقشتا غده و لگی کنه نو دا دی وجه نصف دا لگ لگ کار دا پارا با زی چه تاره زی با کئی چه زمانگ دا جماعت لوٹی نشته ده او زمانگ دو جماعت پلانه شه دای پیکر نده چه لکه خور لس روپای شل روپای بوا چه دا کارون با زمان پیوشی نو آغی تا پخیرانی خوکا چه تن داگه یو یو سده بیا کم دو دو دستور که راشی نو بی خکی پلکاو کرولاو روپای پکی لگی والله یعیدکم مغفرتا منه و فضلا او الله وعده که دا تاثران دا بخنه دا خپل طرف نه او دا فضل او دا مهربانه ای والله واسع علیم الله دې پراخ فضل والا علیم او پویه دی یؤتی الحکمت من یشا دا الله ورکوی حکمت پویه د قرآن و سنت هغه چاته چې وغواړي ومن یؤت الحکمت اوار اغا سوک چه ورکلیشو اغا تا حکمتا اینه پویا دو قرآن و سنتا فقط او تیا خیرن کثیرا و تاقیق سر ورکلیشو اغا تا خیر کثیرا نو معلوم اشوا چه مال و دولت دا خیر کثیر نده پویا دو قرآن و حدیث علم دو قرآن و حدیث دا خیر کثیر ده خلقو دا حاصل کئی تاسو پا دنیا بانده مطلب زلو مکلک ویی او بخل مکوی دنیا چی ده زان ده پاره ده دیر لوی خیر گنه دنیا چی ده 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 اللہ پلار که ورکوی او حکمت حاصل که علم ده قرآن و سنت وما یذکرو الا اولو الالباب او پند و نسیت ناخلی مگر مخاوندان ده قولو سلیمو درانو آوریدون کو ننانه ترجمه هم دوم روا تر بلغ پرونی مو پا اللہ سپارم و صل اللہ علی النبی و آلہ و سلم جنت دارن پرنگ نعمان بستانو چی والار دی اسمان سپا خدران بستانو چی والار دی اسمان سپا خدران هر سکڑل تا پیدا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان